ولی نظر محمد افغانستان ته راغلی و چې په فارسي ادبیاتو کې د لیسانس تر کچې لوړې زده کړې وکړي. خو وایي په افغانستان کې شته ناخوالو، بدو ملګرو او د کورنۍ مینې او عاطفي نشتون په تدریجي توګه نشو ته اړ کړ. هغه اوس دلته په کابل کې د معتادینو د درملنې د ابن سینا په زربستیز روغتون کې تر درملنې لاندې دی. خپلې تداوې ته خوښ او راتلونکي ته هیله مند دی. او ما له تقریبا یو میاشت کې دلته بستر یم. زما ذهني او فکري او رواني او روحي او فزیکي حالت ډېر ښه شوی ده. اول د خدای په فضل، دوم د دولت او د شفاخانې په فضل. دا معتاد وایي چې کورنۍ شپېته کاله وړاندې د داود خان په واکمنۍ کې سعودي عربستان ته تللې ده او نوموړی همغلته زیږېدلی دی. ولی نظر محمد زیاتوي چې په اووه بېلابېلو ژبو خبرې کوي او د دیني زده کړو تر څنګ بېلابېل مهارتونه هم لري. ولی نظر محمد اوس په مخدره موادو د اعتیاد له ژوند پښیمانه دی. وایي له رغېدو او روغتون څخه د رخصتېدو وروسته به خپل عادي ژوند ته ادامه ورکړي تر څو نورو ته عبرت شي. زما پیام دا دی د افغانستان ځوانانو ته، دا د ماویه کار دی، دا د پردی هیوادونه کار دی. زموږ امریکایي معتادیې، زموږ قهرمان نسل په دې نقشې نه ورکوي. تاسو دا کار مه کوئ، دا عمل پرېږدئ. تاسو ځان وپېژنئ، تاسو خپل نسب پېژنئ، تاسو خپل نیکو پېژنئ، دا عمل مه کوئ. د ولی نظر محمد په څیر ډېر داسې ځوانان شته دی چې د بېلابېلو لاملونو له کبله په نشهیي موادو اخته شوي دي. همدا معتادین وایي چې نشو دوی د خپل ژوند له ټاکلو اصلي موخو پاتې کړي دي او په وینا یې د نشو او ساقیانو په جال کې ګیر دي چې ځانونه د ټولنې لپاره بوج او کورنیو لپاره د ستونزو او خجالت لامل بولي. محمد ابراهیم مومن، امریکا غږ، کابل.